د ولسوالیو له پرله پسې سقوط وروسته د ولایتونو د سقوط لړۍ د هیواد په شمال کې نن طالبانو د سمنګان ولایت سقوط کړ. وسلوالو طالبانو له سمنګان ولایت مخکې د شنبې په ورځ شبرغان او پرون یک شنبې تالوقان، کندوز او سرپل ښارونه او له هغه مخکې د نیمروز ولایت مرکز زرنج ښار نیولی و. له دې سره هممهاله په سمنګان ولایت کې د مشرانو جرګې پخوانی غړی محمد آصف عظیمي د خپلو شاوخوا یو نیم سل کسانو سره طالبانو ته تسلیم شو. ښاغلی عظیمي په دې ولایت کې د سیمه ییزو پاڅون کوونکو مشري پر غاړه درلودله. لازمي مخکې په جوزجان ولایت کې د احمد اشچی زوی او د دې ولایت د ولایتي شورا مشر طالبانو ته تسلیم شو. د پاسونوالو تسلیمېدل څه معنی؟ که دا لړۍ دوام وکړي د افغان ځواکونو پر روحیه به څومره اغېزه وباسي او همداراز آیا د دې تر شا کومه معامله روانه ده؟ سلامونه قدرمنو لیدونکو، زه فضل الرحمن سیرت یم. د نن خبرې خپرونې بحث پر همدې دی، پر همدې موضوع غږیږو. تاسې هم کولی شئ د ټلیفون له لارې له موږ سره اړیکه ونیسئ. د ټلیفون شمیرې مو د تلویزیون په پرده باندې دي. په سټوډیو کې راسره د بحث په موخه ښاغلی حبیب الرحمن سجاد میلمه دی، ځوان سیاستوال. سجاد صاحب، خیر راغلی خپرونې ته. په خیر اوسئ. د هر څه نه مخکې د ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو ته، کتونکو ته د زړه له تعالی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې په روان حالت کې د دوی روحیات قوي واوسیږي، خصوصا زموږ د امنیتي سرتیرو مورال قوي واوسیږي، چون په هیواد کې امنیتي وضعیت ورځ تر بلې په خرابېدو دی. د دوی قوي مورال موږ ته هیلې رابخښي. مننه. پوښتنه دا ده چې دغه پخواني سناتور نن په پخواني سناتور د سمنګان ولایت کې تقریبا طالبان ادا کوي چې 250 کسانو سره تسلیم شو، دغه پیښه څه معنا او تعبیر لري؟ سرت صاحب محترم، که موږ تاسې وګورو، زموږ پخواني قمندانان یا جهادي مشران که موږ وایو، اکثریت د تیر وخت څخه د تاریخ هم لیکلې ده او ټول ځوانان او هیوادوال په دې باندې آګاه دي چې دوی همیشه د ولس په سر باندې معاملې کړي دي او خپلې شخصي ګټې په نظر کې نیولې دي. د یو نظر څخه که وګورو، دا یو منفي عمل دی چې ترسره سوی دی. ممکن پر ډیرو ولسونو او سرتیرو باندې منفي اغیزه دا کار وکړي. او د بل نګاه څخه که وګورو، د افغانستان اوسنی حالت داسې یو حالت دی چې د دې وطن اصلي بچی چې هغه د دې وطن د او د دې ولس د ناموس لپاره جنګیږي او د دې وطن د لویشت لویشت خاورې څخه دفاع کوي او دا وطن د ځان مور بولي، هغه لاغه خاین بچی سره چې هغه د نورو استخباراتو په لمسون باندې ځینې پروژې عملي کوي، یو له بله سره جلا کوي. دا د تفکیک وخت دی چې دلته موږ باید تفکیک وکړو د وطن د اصلي او قهرمان بچی څخه، چې هغه کسان چې په وطن باندې واقعا خوا بدیږي او تر خپل سر قربان ورته قرباني کوي، تر خپل سر ورته تیر دی، دا هغه وخت دی په افغانستان کې. دا که عام وګړي دي، که ولسي پاڅون کوونکي دي، که سرتیری دي، د په ټولو کرښو کې دا طبیعي خبره ده چې افغانستان یو لابراتوار جوړ شوی دی. دا واضح خبره ده چې په افغانستان کې ټول استخبارات، د نړۍ ټول استخبارات دلته کار کوي، خپلې پروژې تطبیقي د هغوی په لمسون باندې، او خپله طالبان چې دي، د طالبانو ترهګریز ګروپ چې دی یا کوم حرکت چې د دوی دی، دا هم نړۍ ته او هم افغانانو ته ثابته شوې ده چې دا یو استخباراتي پروژه ده چې مختلف ملکونه دا سپورټوي. ایران یې سپورټ کوي، پاکستان یې سپورټ کوي، ځینې نور همسایه هیوادونه یې شاید سپورټ کړي، او ځینې نړیوال هیوادونه هم د دې تر شا لاس لري تر څو دلته افغانان وځپي او د نړۍ قوتونه دلته د یو بل سره په مقابلې په حالات کې دي. هغوی خپل زور دلته په افغانستان کې په دې لابراتوار کې ښکاره کوي، نو ټول استخبارات پر دې باندې کار کوي تر څو د افغانستان حالات ګډوډ کړي. صحیح دی، د رسنیو پر مخ باندې یا په عامه د افغانستان خواخوږي ځانونه بولي، ولې د پردې تر شا اصلا خواخوږي وجود نه لري. افغانان خپل سرنوشت باید پخپله وټاکي، افغان سرتیری باید خپل سرنوشت خپله وټاکي، افغان سرتیری باید د افغانستان د نوامیسو او د ارزښتونو څخه دفاع وکړي او په کلکه ودرېږي، خپل مورال د لاسه ورنه کړي. سید اعظمي غوندې ډېر کسان تسلیم سي او تسلیم سول،
هغوی له مخکې معاملې درلودلې. تاسې شاید په جریان کې اوسئ، هغه کسان چې تسلیمیږي هغوی ته میاشت مخکې، دوه میاشتې مخکې د هغوی بخښنلیکونه را رسېدلي دي چې تاسې موږ ته تسلیم شئ او دغه مو بخښنلیک دی، تاسې باندې به څوک کار نه لري. ولې برعکس، هغه کسان چې تسلیم شوي دي یا له مخکې ورسره د دوی سره پټې معاملې نه درلودې، روابط یې کمزوري وو، شاید ډېرو داسې خبرونو شاهدان اوسېږي چې هغه افسران او هغه سرتیري چې دوی ته تسلیم شوي دي بیا هم له منځه وړل شوي دي، په شهادت باندې رسېدلي دي. نو اعظمي غوندې کسان یا دوی ته ورته نور کسان چې تسلیمیږي، دا زه فکر نه کوم هغه سرتیري چې عملا په ډګر کې جنګیږي، د جنګ په لومړۍ کرښه کې دي، چې دی د هغوی پر روحیه باندې یا منفي تاثیر وکړي، ځکه هغوی ته اوس دا مسایل ډېر عادي شوي دي. هغوی کوشش کوي چې سلامونه ستړي مشي. وعلیکم السلام، جوړ په خیر. نو د خبرونې د موضوع په اړه سره خپل نظر شریک کړئ. د طالبانو ته د ولسی پاسون کوونکو تسلیمېدل. وعلیکم السلام، مهرباني. خپل نظر مو را سره شریک کړئ. د طالبانو ته د ولسی پاسون کوونکو مثلا دا د نورو پاتون کوونکو تسلیمېدل طالبانو ته په شمال کې، دا په دې معنا نه ده چې دا خلک د مخکې نه د حکومت نه ناراضه وي او موقع ته لیدل. او بله دا چې د دې نه مخکې خو دغه تېرو ورځو کې عطا محمد نور ډېر دوړه دباو جوړه وه چې یو لیزري ته شل لیزري لرم، او ورمخکې دوستم صاحب ډېر هکا وه چې که ماته اختیار راکړل چې زه به دا وکړم زه به هغه وکړم، او د دوی لاسونه چا نیولي دي او که نه زور او قوت د طالبانو نه لري، د هغوی د مقابلې نه دي، او که دا خلک د دوی نه ناراضه دي دا تسلیمېږي. ډېره مننه سجاد صاحب. ډېر ورو ویلې چې دغه خلک له حکومت نه ناراضه نه دي او چې اوس تسلیمېږي او موقع ته ګوري، داسې څه کیسه نشته؟ داسې دوستم یې وښوده او عطا محمد نور یې وښوده چې دوی پخوا ډېرې نارې ویلې چې موږ به شمال کې دا ولایتونه چې اوس سقوط کېږي دا به اسپرینو طالبانو ته. خپله دوستم هم دا خبره کړې وه رسنیو ته، ویلې چې کله هغه امریکایان وتل هغه وخت کې دا یوه خبره کړې وه چې طالبان په یو موټرسکیل او په یو ټوپک سره امریکا د تختې روانه ده، او دا شرم خبره ده. د ده کور ته ور ننوتل، د ده دروشي اخیستې وه، اغوستې وه، د یو مارشال د خپله دروشي په کور کې پاتې وه. نو دغه اړه باندې تاسې نظر څه ده چې دوی دا پخوا داسې خبرې کولې او اوس داسې کیسه روانه؟ زموږ سیاستوال تر ډېره پورې ټول افغانانو ته، هغه افغانانو ته چې هغوی تر اوسه په رسنیو کې نه دي راڅرګند شوي، که په رسنیو کې راڅرګند شوي هم وي، دې موضوع ته به شاید اشاره نه وي کړې. زموږ ټول سیاستوال، پخواني سیاستوال، جهادي مشران، اکثریت، ما مخکې هم وویل په خپلو خبرو کې چې دا معاملهګر وه، دا د پردیو د استخباراتو لپاره جنګېدل. دوی هغه وخت هم هېڅ نه وه، اوس هم هېڅ نه دي، ځکه دوی په دغه تېر شلو کالو کې خپلو ولسونو ته داسې څه کړي نه دي چې هغه د دوی څخه راضي شي. هغه خلک چې تسلیم شوي د دوی سره، هغه د دوی څخه اصلا راضي نه دي. د مجبوریت پر اساس باندې زموږ اکثریت ځوانه طبقه خصوصا هغه د هغوی فکرونه محاصره کړل شوي دي. په دې معنا باندې که د هغه دلته د افغانستان د رواجونو او د کلتورونو هېواد دی، موږ نشو کولی چې د هغوی څخه سرغړونه وکړو، محاصره کړل شوي یو. که زه ووایم چې زه په خپل کور کې فکري ازادي نه لرم، یعنی ډېر مسایل د ژوند مې هغه زه مجبور یم چې د کورنۍ په مشوره باندې مخته ولاړ شم. ځوانان هم همداسې شکل باندې د هغوی مشران چې د چا سره انډیوالي کوله، دوی خپل انډیوالي پالي، خو زموږ ځوانان قرباني کوي د هغوی ارزوګانې او د هغوی ارمانونه د خاورو سره خاورې کوي. دوی خپله ملګرتیا پالي، ځکه پخوا دغه د ملګرتیا لیول ډېر ښه وو. مخکې چې د دیشل کلن دوران څخه مخکې هم چې دوی وه، هغه د ولس په سرو باندې وه، د ولس د خپل ځان څخه دفاع کړې او د دوی دوی نه وه کړې. د طالبانو په وړاندې دوی که د طالبانو د حکومت پر وخت باندې دوی د طالبانو سره جنګېدل، هم دا جګړه دوی نه ده کړې. دوی قرار ناست ول، هغه وخت هم ولسونه دا جګړه کوله، هغوی په د عقیدې پر لحاظ باندې جګړه کوله، هغوی ته دا عقیده داسې وه چې دوی د خپل ناموس او خپل کور څخه دفاع کوي. اوس هم همدا جګړه ده،
خو اوس حالات توفیر کوي. ما وویل چې نوي ځوانان داسې محاصره روزل شوي دي په خپلو کورنیو کې د خپلو کورنیو د مشرانو د خوا څخه چې هغوی ته فکري ازادي ډېره مننه سجاد صاحب کراسو دې ته د تر دې وړاندې د احمد اشچی زوی چې د دې جوزجان ولایت د ولایتي شورا مشر هم و طالبانو ته له خپلو ملګرو سره تسلیم شو، داسې نه ښکاري چې کومه معامله دې روانه واوسي؟ ما مخکې وویل چې دوی معامله ګر وه او معاملې به کوي. ما مخکې که په خپلو خبرو کې دا یادور هم وکړل چې دوی ته یوه میاشت مخکې یا دوې میاشتې مخکې حتی د دوی بخښنلیکونه راغلي دي. معاملې ستا تنا د هغه کسان چې هلته په ساحه کې دي هغوی معاملې نه کوي. دلته په مرکز کې سیاسیون، هغه سیاسیون چې په مرکز کې باج اخلي، چې همیشه د دولت او نظام په مقابل کې درېدلي دي د خپلو ونډو دپاره، د خپلو شخصي ګټو لپاره، هغوی په دې کې ډېر لاس لري. هغوی کوشش کوي چې د افغانستان جمهوریت نوم له خطر سره مخامخ کړي او دغه نوم د منځ څخه یوسي تر څو د دوی شخصي ګټې چې اوس له خطرونو سره مخامخ دي. چون په افغانستان کې اوس سیستم سازي شروع ده، سیستمونه جوړیږي، د دوی لاسونه په ډېرو ځایو کې قطع کېږي. هغه امتیازات چې مخکې دوی اخیستل، هغه امتیازات یا ورباندې قطع شوي دي او یا هم ورباندې کم شوي دي. نو دوی د خپلو امتیازاتو د ترلاسه کولو لپاره ډېرې داسې معاملې به شاید ترسره کړي او ډېرې هم ترسره کړي دي. هر جهادي مشر، هر حزبي مشر چې دلته دی هغه خپله ونډه له اخیستله. له امنیت شورا څخه د کرزي صاحب په وخت کې، اوسنۍ ادارې په وخت کې، د رئیس جمهور په وخت کې دوی خپل امتیازات لرل او دا امتیازات په تدریجي ډول باندې کمېدل. هر کله چې سیاسي السلام علیکم سلامونه ستړي مشي ډېر زیاته مننه خوشحاله اوسئ. نوم راته ووایه، له کوم ځای مړکې نیولې؟ په خیر راغلی ضیا صاحب خپرونې ته. طالبانو ته د ولسي پاسون کوونکو تسلیمېدل دا موضوع وه، تاسې نظر څه ده او له میلمه نه کومه پوښتنه لرئ؟ مننه، ژوندی اوس ډېره ښایسته موضوع ټاکلې ده او خوشحاله یم چې تاسو موضوعګانې ټاکئ. دا کوم کسان چې مثال دوستم په علاقو کې همدغه دوستم وو چې په خبرو کښې د انتقاد کوو، بیا به یې ویله چې زه دومره پاسون کسان لا زه دومره مهمات لرم. دوستم صاحب نه دې اوس پوښتنه وشي، دا د افغانستان خلک نه، دا خاینان د دې نه بل خاین نشته. ځکه دا د ولسمشر دا نور دا حادثه چې دي دا ټول دا خاینان دي، دې نه بل خاینان نشته. ځکه د دوستم په هماغه کلي کښې چې دوستان خپله په ترکیه کښې ناست وو، زه خپله په ترکیه کښې ناست وو، هغه دا کوم کسان دوه ډلې دي دي دا کوم کسان چې تشمیل شوي دي په ولسي پاسون کښې، دا ان د دوستم سره تګ دي د ولایتي شورا دغه کله چې تګ شوي دام د دوی سره، هغه د حکومت سره دا خپلو کښې خلاف دي. دا یو پلان دی، پلان جوړېږي، یو پلان په هر ځای کښې، دغسې په کندهار کښې وګورئ، دغسې په هلمند کښې وګورئ، داسې په نیمروز ولسوالۍ تاسو وګورئ، حتی نیمروز ولسوالۍ کښې تګ نه دی شوی، تګ نه دی شوی، یو یو تګ نه دی طالبان سقوط دا سره کوم سقوط یو جنګ په چا وشي، یو څوک مندان معلومېږي نه قومندان د همدې معلومېږي، هلته ولایت دی چې میدان وایي دا سره کوم یو ولس خو د دولت په ولاړ دی، ولس ان خپل قرباني ورکوي تر هغه ورکوي چې ستاسې وینه پرې ان دغسې دولت زمونږ امنیتي ځواکونو کښې چې وګورې سربازان غریبانان وګورئ ان ډوډۍ نه خوړلي نه کلونو کلونو کور ته نه راغلي. زمونږ دا مشران وګورئ کلارې په داخل کښې ناست دي، خپلې ډوډۍګانې یو سره وګوره بل سره وګوره، دې مخکې نه پلان کړی دی، هر څه پاسپورټونه هر څه یې اماده کړي دي. دې ته دغه پلان دی چې مثال طالبان راشي، مثال طالبان سره به سخت دي، ولس دې کښې تباه دی. دا د افغانستان د غریب خلک تباه دي، څومره کونډې څومره رنډې، دا موږ د دولت همدا غوښتنه ده چې دا سره په شاتګ دی، تاسو شاتګ کوئ، نه د معده شوی دی، نه څه شوی دی، ولسوالۍ خو سقوط وګڼو، ولایت سقوط ورکوي. ډېره مننه، ډېره مننه ستاسې نظر مونږ واخیست. سجاد صاحب دې ورور وویل چې دوستم خاین ده او باید حکومت له دوی نه هغه وکړي، پوښتنه وکړي، د پوښتنې ځای شته؟ دا خو واضح خبره ده، هر هغه څوک چې په دې روانه جګړه کې شکیل دي د هغوی سره باید حساب کتاب وسي. او هغه کسان چې له دولتي امتیازات څخه برخمن وه او نن یې د دولت شایله کړې تللي دي، مخالف طرف ته یا طالب ته تسلیم شوي دي، د دوی سره باید حساب وسي. ځکه دوی هغه امتیازات چې وړي دي د هغوی حساب باید ورکړي. دوی ته امتیاز په څه خاطر باندې ورکول کېدی؟ په دې خاطر باندې چې دوی د خپله کوره څخه دفاع وکړي.
هغه سړی چې د خپل کور څخه دفاع نه کوي او د یو چا څخه تمه لري چې ماته دي باید تر آخر عمر پورې ماته امتیازات راکړي، یا د دولت څخه دا تقاضا لري، یا د یو بل چا څخه دا تقاضا لري، هغه سړی باید حساب ورکړي. موږ پښتو کې یو متل لرو، وایي د دولت درد لري خو مرګ نه لري. صحیح دی چې د افغانستان دولت او نظام اوس په سخت حالات کې دي، په سختو شرایطو کې دي. دا په دې معنی نه ده چې دا خلک به د حساب کتاب څخه خلاصیږي، او دا زموږ د عامو خلکو دنده ده چې هر وخت دولت ته دا وریاد کړي چې هغه مشرانو او هغه قمندانانو چې دلته د دوی په سر باندې سیاسي امتیازونه اخیستل یا مادي امتیازونه اخیستل، د هغوی سره حساب وکړي، که دوستم دی، که شجه دی، که بل څوک دی، که عظیمي دی، او که دې ته ورته نور نظامي افسران تسلیم شوي دي چې هغه وخت چې وضعیت حرام و، دوی خپل معاشات او امتیازات اخیستل، هغه وخت خیر و خیرت و، دا دولت هم د دوی فناپ و، هم د دوی مور و، هم یې پلار و. او نن چې په دولت باندې حالات سخت دي، خارجي قوتونه ټول وتلي دي، زه اصلا دلته ماته سوال پیدا کېږي، طالبان اوس په کومه عقیده باندې جنګېږي؟ مخکې خو دوی دا مفکوره خلکو ته ورکول چې دلته امریکایان راغلي دي او دلته خارجان راغلي دي، دا کفار دي او د دوی په وړاندې باندې جهاد فرض دی. اوس جهاد د چا په وړاندې باندې فرض دی؟ آیا هغه سرتیری چې پنځه وخته لمونځ په خپل سنګر کې کوي په لوږه تنده باندې، طالب یې نه کوي دا کار؟ طالب هر وخت چې شخصي او ملکي کورونو ته رسېدلی دی، په زور باندې باج اخلي او ډوډۍ ورنه غواړي. او په ډوډۍ کې شاید تاسې اورېدلي وي، هغوی دغه کچالو و لوبیا و نخودو دا شیان نه غواړي، ده ته به وریجې راوړې، ده ته به غوښې پخوې، که څه هم ته په خپل کور کې وږې پاتې کېږي. دا اسیاوایي خبره نه ده، په دې اړه باندې کېدای شي تاسې په اطرافو کې، په هغه ساحو کې چې نوي طالبانو نیولي دي یا د طالبانو تر تسلط لاندې راغلي دي، د هغو خلکو څخه دغه کوي، په زور باندې د خلکو کورونو ته سیاسري ماشومان ټول په کورونو کې ویدي، په کورونو باندې ورډ. ډېره مننه. که چیرې قومي جوړښتونه او سیمه ییز پاسون کوونکي دا رقم تاوي او طالبانو تسلیمیږي، نو بیا ولې دولت پرې اعتماد کوي؟ ما مخکې تاسو ته وویل چې زموږ عام خلک همیشه په یو چا پورې تړلي اوسي، ځکه هغوی ته مفکوره داسې ورکړل شوې ده. ډېر کم ځوانان به مو تاسې داسې ګوري په دا ټولنه کې، په کابل کې یا په نورو ولایتونو کې، چې هغوی خپل د آزاد فکر خاوندان اوسي، خپل د فکر څرګندونه کولی شي او په خپله اړه باندې، په خپل تصمیم باندې، په خپله تصمیم نیولی شي. ولې زموږ هغه تعلیم یافته طبقه چې د دولسمه فارغه کېږي، هغه د خپل رشتې د انتخاب صلاحیت نه لري، نو د هغه څخه زه تقاضا ولرم. هغه ته فکر نه کوي چې هغه په دغه ولسي پاڅون کې چې اشتراک کړی دی، چې او هغه امتیاز ځوانان مو د امتیاز لپاره نه دي راغلي، هغه څوک چې د دوی په راس کې راپورته کېږي، هغه څوک چې د دوی تشویقوي چې راځي د پلانې تر بیرغ لاندې یا د پلانکې تر رهبري لاندې دا پروسه مخکې یوسو، هغه رهبر معاملهګر دی. هغه خپل شخصي امتیازات، هغه وخت چې امتیازات دې خلکو ته ورکول کېدل چې دولت ورکول بغیر له یو ټوپک څخه، تاسې ورسي پوښتنه وکړئ چاته یې مشهور کړی دی؟ ماش نشته. هغه پیسې که د دوی د خوراک کوم څښاک لپاره ورکول کېدلې، هغه نه دي ورته رسېدلي. هغه دغه رهبر یې مخ کړي دي، چور کړي دي او د ځان لپاره یې ساتلي دي، تر څو دوی د خپلو اولادونو لپاره تیا ونیسي او هغوی ولږي خارج ته. تاسې ورسي وګورئ هغه کسان چې تسلیم شوي دي یا تسلیمیږي یا دغه معاملې ترسره کوي، د هغوی ټولو په خارجي هیوادونو کې د ځانونو دپاره امادګي نیولې ده، تر څو دوی د دې ځای څخه فرار وکړي. ډېره مننه. یو اړیکه راغله. السلام علیکم. بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، ستاسو نوم؟ عبد الرحمن له پکتیا څخه اړیکه نیولې. بخیر راغلی خبرونه ته. د موضوع په تړاو باندې څه نظر لرئ؟ مننه. خیر. اول کلام اوریدونکو، وعلیکم السلام. دا هو خبره خدای زده پښتنه خو دا پښتنه ده چې د مېرمنه دا پښتنه کوي چې په افغانستان کې د خپل پلو او د جنګونه د سر په ځای کې خو دا دې تر څو دې چې په افغانستان ولایتونو کې چې دغه څه به نور وو چې په ونه ښه مننه. دا خبره ونه وایي چې ونه نه ولی مننه. مننه. دا واز یغه خو ویل چې ولسوالۍ او ولایتونه سقوط کیږي، د دې مخه به څو ګونی سکنه؟ که زموږ تمه دا وي هغه چارواکي چې هغوی په بغیر له ټاکو ټوکه او بغیر له جنګه څخه ولایتونه تسلیموي او خپل سنګرونه خوشي کوي، د هغوی څخه تاسې توقع لرئ چې هغه ستاسو کورونه وساتي؟
زما په نظر باندې دا د هر افغان دنده ده. موږ هر افغان په هر کور کې څه ناڅه یو وسله یا توپانچه لرو یا توپانګ لرو یو څه لرو، که خپله راپورته نه سو که هغه هم ونه لرو، موږ تاسې د شوروي قوت که څه هم جهادي رهبران د دې ادعا لري چې دا موږ دې ته ماته ورکړې ده، دې ته ماته نه ده ورکړې. هغه وخت هم ولسونه د وخت د نظام په او یا د شوروي د قوت په مقابل کې راپورته شوي دي، هغوی په تش لاس باندې راپورته سول او شوروي ستر قدرت چابر قدرت هغه ته یې شکست ورکړی دی، هغوی ته یې ډېر صدمې رسولي دي. اوس هم لکه څنګه چې هراتیانو په هرات کې د الله اکبر غږ پورته کوي، دا باید په ټول افغانانو دا وظیفه ده چې موږ له خپلو کورو څخه، که زه د خپل کورو څخه دفاع ونه کړل سم، آیا زه ستاسو څخه تمه لرلی سم چې ته راځې زما کور وساته؟ دا تمه کولی سم؟ نه سم کولی. نو او که زه خپل کور نشم ساتلی، ته هم دا کار نه کوي چې زما کور وساتې. که دا نظام دی، که دا دولت دی، که فاسد چارواکي دي، که ایماندار او صادق چارواکي دلته موږ لرو چې هغه دې وطن ته دې خاورې ته وفادار دي او تر خپل ځان او اولاد ورته ګرانه ده دا خاوره، د هغوی خبرې ومنو او یا هغه کسان چې هغوی تل زموږ په وړاندې باندې معاملې کړي، زموږ پر سرونو باندې معاملې کړي دي، د هغوی خبره واورو. هغه کسان چې معاملې کوي هغه تل نفوذ لري، هغه که د کلي ملک دی د کلي ملک ته هم ونډه ورکوي، که د کلي ملا دی ټول یې تر تاثیر لاندې راوستلي، یا په زور باندې یا د پیسو په مټ باندې او یا په سیاسي فشارونو باندې چې هغوی تل پر هغوی باندې وارد کړي دي. تاسو وګورئ دغه مفکوره د طالب ولې بېرته راژوندۍ شوه، دا خو ختمه شوې وه. طالب شل کاله وړاندې په افغانستان کې ختم شو، هغه وخت چې په یوه میاشت کې د طالب ټول نظام د منځه ولاړی، چې تقریبا 80% یا 90% د افغانستان په لاس کې، بغیر له څو ولایتونو څخه یا د ولایتونو د مرکزونو څخه د دوی ټولې سیمې په لاس کې وې، هغه څنګه په یوه میاشت کې چپه شو دا نظام د طالبان؟ دغه یو سوال دی. او نن سبا د طالب له کومې خوا حمایه کېږي، په څه ډول باندې دا طالب دومره رشد کوي چې هغه کوم ځینې ولایتونه بغیر له جنګه څخه ورته تسلیمېږي، هغوی ته منطقي خوشي کېږي؟ تاسې وګورئ په کندهار کې، په هلمند کې، په کندهار کې داسې پوستې وې، د کندهار والي وویل چې داسې پوستې طالبانو ته پرېښودل شولې چې 4 ورځې وروسته یا 5 ورځې وروسته طالب ورته نه دی راغلی. آیا دا سیاسي سقوط نه دی؟ نن که په سمنګان دی، که جوزجان دی، دا ټول سیاسي مسایل دي او سیاسي سقوطونه دي، دا جنګي سقوطونه نه دي. نه طالب دومره جرات لري، نه دومره قوت لري. ډېره مننه. چې هغه زموږ سرتیری دغه کې ولې هغه کسان چې سرتیری همیشه د یو چا تر تاثیر لاندې، د یو چا تر لاس لاندې کار کوي، هغه مجبور دی چې امر ومني، خو د هغه پر سر باندې چې څوک دی، هغه د ټلیفون په ذریعه باندې یا د نورو د خواو څخه، چې ما مخکې هم په خپلو خبرو کې یادورې وکړله چې دلته سیاسي مسایل دي، د هغه سیاسي مخالفین چې د دولت چې دلته ګټې په دولت سره په خطر کې دي، د دوی امتیازات کم کړل شوي دي او ورباندې قطع کړل شوي دي، د هغوی د خپلو ګټو په خاطر باندې باید ترسو پر دولت باندې فشار راوړي، دوی ته مکمل د بیرته امتیازات ورکړي او هغه څه چې دوی غواړي هغه دوی ته وسپاري. ډېره مننه. د خپرونې د پای شېبې دي روسي پوښتنه درنه کوم، که دغسې خلک یا ولسي پاڅون کوونکي له طالبانو سره تسلیمیږي، د امنیتي ځواکونو پر روحیه به څومره اغیزه ولري؟ الحمدلله باید ووایم زموږ هغه امنیتي سرتیری چې هغه په اول خط کې جنګیږي، هغه بیخي له دې خبرونو څخه لیرې دي، هغه بالکل په دې باندې خبریږي هم نه او هیڅ تاثیر ورباندې نه لري. هغوی قوي مورال لري او په قوي مورال باندې جنګیږي. ښه بېلګه په کندهار، هلمند کې، هلمند تاسو وګورئ د تیرو 20 ورځو راهیسې ډېرې شدیدې جګړې روانې دي، خو بیا هم هغه اصلي سرتیری چې ما مخکې هم په خپلو خبرو کې یادوري کړې وه چې اصلي سرتیری د افغانستان اصلي بچی، د دې خاورې اصلي بچی، اوس هم په ختیاول کې په قوي مورال باندې جنګیږي، که هغه وږی دي، که هغه تنده دي، هغه د دې خاورې څخه دفاع کوي او هغه په دې باندې هېڅ کار نه لري او نه د هغه په روحیه باندې دا تاثیر کوي چې زموږ سیاسیون څه کوي. هغه ته خاوره مهمه ده، هغه ته دا وطن مهم دی او دا وطن یې د ځان بللی دی، دا د ځان عزت او ناموس بللی دی، خپله مور یې دا خاوره بللې ده او په ډېر قوي مورال باندې جنګیږي. شاید تاسو نن د دوستانو څخه اورېدلي وي، نن ورځ د هلمند په اړه باندې یو مطبوعاتي کنفرانس هم درلود،
چې د هلمند جګړه په ښار کې ډېره شدیده جګړه روانه وه او ټکول کېږي. دلته ځینې سیاسیونو باندې باید ولګېږم، ځینې سیاسیونو مې معاملې کړې وې چې د اکثریت په قصې وګوري سیاسیون د خپلو شخصي ګټو دپاره د یو کس د مقررې دپاره د معرفو مخ ته خیمه درول کېږي، د امنیه قمنداني یو مخ ته خیمه درول کېږي. ولې نن چې پر دې خاوره باندې شدید حالت دی، خپل غږ نه پورته کوي. بار بار باندې تاسو شاید سیاسي مشرانو اوازونه لیدلي چې دوی واټساپ میسجونه راوتلی دی چې د طالبانو سره خبرې کوي او طالبانو سره معاملې کړي دي. ډېره زیاته مننه ښاغلی حبیب الرحمن سجاد چې خبرونه ترغلي. ډېره مننه کوم تاسو هم مننه چې موږ سره وي. په پاک رب مو سپارم چې چاري ودرئ.